السلام علیکم د روغ صحت پروگرام کې تاسو ته هرکلی وایم په خیر علی د توایم یقینا چې تاسو بخی هفته به مخه تیر شي الله دې وکړي چې تاسو ټول ژوند چې د شانتی خ او په روغ صحت سره تیر شي وای هر انسان خواهش وی چې زموږ صحت ته روغ وي خو د روغ صحت بیا یو څو اصول هم دي چې په هغه اصولو باندې مونږ یو ځل خپل ځان فیکو او په هغې باندې خپل ژوند روان کړو زما په خیال چې دا روغ صحت حاصلول څه دومره ګرانه خبره نه ده خو دغه ده چې هغه اصول زموږ په ژوند کې شامل وي او هغه څه دومره ګران اصول نه دي خو مونږ پخپله د خپل ژوند ځان ته ډېر ګران کړی دی ډېر مشکله کړی دی چې مختلف قسمه خبرې مو ځان ته په ژوند کې ودرولی دي که هغې نه مونږ لږ شانتې وخت لپاره چوټکاره حاصله کړو نو زما په خیال چې ډېر زیات اسان به شي دا ژوند او هغه څه دي هغه دغه دی چې د بهر د خوراک نه د فاسټ فوډ نه خپل ځان بیل بچ وساتئ ایکسرسایز او چې کوم ستاسو ډیلی واک دی هغه ستاسو په ژوند کې شامل وي ښه خوراک او پرهیز چې کوم دی نو دا ډیر ضروری وي متوازن خوراک پکار دی او د ټولو نه غټه خبره چې وایي صفائی نیم ایمان دی خو زه وایم چې صفائی پوره ایمان دی نیم ایمان ځکه نه دی چې مونږ فزیکلی او مینټلی ټوله ورځ کې صفا ستره یو نو زما په خیال چې دا پوره پوره ایمان زمونږ د ژوند حصه وي نو خپل ژوند کې که مونږ صفائی شامل کړو نو زما په خیال چې زمونږ ژوند چې دی هغه به ډیر زیات سهل وي ډیر زیات اسان به وي کوشش پکار دی چې دا روغ صحت لپاره مونږ چې دا کم کم اصول بیان کوم او په دې باندې مونږ کاربند یو او مونږ په دې خبرو باندې ژوند تیرول شروع کړو نو زما په خیال چې مونږ ته به د ډاکټر ته د تلو ضرورت هم نه وي خو دا نه ده چې تاسو اوس مونږ ته کال نه کوئ زمونږ پروګرام روغ صحت کې ما سره میډم حشمت کینی په دې کې تاسو مونږ ته لایف کالز کولی شئ زمونږ کوشش دا وي چې مونږ ستاسو لایف کالز هم په دې کې شامل کړو ورسره په ډېرو بیماریانو باندې خبرې اترې هم کوو نن به هم تاسو سره مونږ په ډېرو خبرو باندې داسې ډېرو بیماریانو باندې خبرې اترې کوو چې هغه مونږ ته اړو بیماریانې نه ښکارېږي یا داسې ډېرې خبرې چې هغه زمونږ د ژوند حصه وي او هغه زمونږ په صحت کې یو بګاړ پیدا کوي زمونږ صحت خرابوي خو هغه مونږ ته اندازه نه وي چې یاره داسې ځونه چې دا وړې وړې خبرې چې دا زمونږ صحت خرابولو کې هم لا کردار ادا کوي په دې باندې به هم خبرې اترې کوو خو میډم حشمت طرف ته ځو ایسر علیک سلی کوو بیا به باقی د خپل پروګرام آغاز کوو السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه سپنا شکر الحمدلله تاسو څومره چې زمونږ ویورز دي ټولو ته السلام علیکم مونږ وایو او سپنا اوس لګ لګ عادت کیګو ولې چې مونږ په مارننګ شو عادت شوی یو جی جی خولې نه به مې وتل د خیبر سهار سره او د خیبر مازیګر شو بالکل جی زمونږ دا پروګرام چونکې مازیګر کې وي د شپږو نه والې تر اوو پورې زمونږ ټیم وي د شورو ورځ وي او یقینا چې تاسو نه به هم نه هېرېږي تاسو ته به هم یادوي سهار سهار جی ماته یو میسیج رالو زمونږ یو ډېر خوږ یو ډېر درون جج دی جج صاحب دی د های کورټ او هغوی اکثر میسیج کوي یو ډېر ښه میسیج چې کمی نو هغه راته کوي هغوی سار یو میسیج را فاورډ کړو راته هغې کې ساغه لیکلي وو چې زما د ملګري یو ماشوم و د بهر نه اکدم د ګرم موسم نه کور ته رالو اکدم یخ و بیې وسکلی او اکدم هارټ اټیک پرې رالو او لکه دا خبرې داسې دي چې مونږ ته ډېرې وړې ښکاري خو تاسو ته که یاد چې ما تیر پروګرام کې هم ویلي وو چې مونږ ماشومان چې دي اکثر د سکول نه ډېر ګرم ګرم راشي ډېر په ګرمۍ کې راشي او یخ لامبلو ته ننوځي یا دای چې یخ اوبه اکدم وسکي دې شیزونو ته ماشومانو ته هم خیال کوئ پخپله هم د دې خبرو ډېر خیال ساتئ د بهر نه چې تاسو راشي کم از کم لس پنځلس منټه پورې تاسو ریسټ کوئ خپل ځان لږ شانتي مینټین کوئ چې برداشت کوي تنده برداشت کوي تاسو چې بهر را روان یي نو هم تاسو تنده برداشت کوي کنه او زه اکثر وایم چې تاسو بهر وځئ په نور کې وځئ په ګرمۍ کې تاسو وځئ نو چېرته ټاولي یا ټوپۍ وي هغه لوندوئ یا په سر باندې لازمي اچوئ چې ستاسو سر چې دی نو هغه د ډېر زیات دغه نور د هغه دوپ نه چې کوم دی هغه بچ وي بل چې کور ته راشي د لامبلو نه هم دغه پرهیز کوئ دا وړې وړې خبرې چې مونږ لږ شانتې په غوږ کېږدو لږ شانتې په هغې باندې خیال وساتو دهان پرې وساتو نو زما په خیال چې مونږ د دې شیزونه کوو او زمونږ دا یخ اوبه چې دي په دې مونږ وروستو ځل هم خبرې کړې وي چې دا د هارټ اټیک سبب جوړېږي خاص کر د شپې چې کب څه ملي لوی دا نه چې ماشومان لوی خلک هم او د شپې چې کم څه ملي یا د شپې د ټایم کې د یخ شی نه خوري یا یخ اوبه څکي د هارټ اټیک سبب جوړېږي بالکل جی خیٹا گھٹائی
قبض جوړي زمونږ د میدی ډیر شي بيماريان داسي چا د يخوبونه جوړيږي او موږ ډیر زیات تند چې مواخل نو بیا يخوبو طرف ته منډه وکړو بندا تند نه ماتيږي تند خو نه ماتيږي بالکل جی موږ بسم الله کو د الله د لوی نوم نه او لومبه کال به ریسیو کو هلو السلام علیکم وعلیکم السلام سپنا خو څنګه خیر ده شکر الحمدلله رو رسو کو د چرته مو یاد کړی زه د دوه نه خبره کوم محبوب نامه مې ده محبوب رو د کوم ځای نه دبي نه دبي دبي نه جیرو روای میڈم سارا مجھ سے خبر کولا بالکل بالکل جی هغه اوري بالکل اور تاسو وای اورم میڈم څنګه ده خیر ده الحمدلله تاسو خیر غواړو ما دا تاسو کاونه چې یو خو یو ورځ نه ما د یو ډاکټر سره مشوره واسه دا دوايي چې کوم را تاخدل ما لکوا نه خستل او زما یو خو دا چې میدان مې سوځي کنه صاحب چې پاسه یو ګوټو بہت کم زما میدا ډیر زیات سوځي ها او بل دا خبره دا کنه چې زه او دشا د ما د خلینا او برازي یعنی لاړ چې کوم موږ توایا زیات ما یعنی راځي دا د سار چې پاسې تاسو نو شپې ټیم کې د خوب ټیم کې تاسو دا لاړه غوندي بیږي او چې ودا شا کنا چې ودا شا مې ما خپل نه دا لاړه راځي او چې دا یې ما چې کم دې مې دې تاکري دا لا ټول ما تا نه کنا دا کلا کلا ما تا پیر شي ها عمر وزن او عمر تقریبا 30 سال او وزن مې 63 خوب څنګه سوري خوب مسونه دي خوب صحیح راځي کنه په خوب کې داسې ده کنه چې لکه خوب خو برابر راځي کنه خوب څه مسله نشته راته ها او د کار نوعیت ستاسو څه څه قسم کار کوي تاسو زه ډریننګ کوم لکه دا تاسو پروګرام د کور کنه اکسرسایز په باره کې اکسرسایز زما اثر نه ته کم نه کنه هر وخت ناشته زیاته ای پک ها ډرایور یی تاسو صحیح شو جی تاسو لاسونه هم سن کیږي سمخت تاسو لاسونه موم سن کیږي میږي میږي کیږي لاسونه مو نه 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 می لاسونه می صحیح وی لاسونه می سخت دي نور لکه تاسو سستی غونډه لکه محسوس کیږي را تا کنه خو اکسرسایز دی واجه نه نور ماشا الله الحمدلله صحت می صحیح ده خدا دې می دې مسله را تا کیږي کلا کلا ها دکی متیاز مو څنګه یې نرمي کنه سختی وی نه نه غا صحیح دی برابر دی ها جواب درکو ښه پروگرام تاسو ګورئ ډیر مننه چې تاسو د کال کولو د بنری لرنه دی کال کړی رور او دا چې بار وینو د اسیم ډیر سټرس کی وی او ټینشن وی دی ته د کور رستو غم هم وی ور سره د خپل غزه هم یو ټینشن وی ور سره سپنا زمنګ ټول بچی په دوبهی کې دی او خاص کر دا ایج ګروپ په پښتنه یو هفته می تیر کړه تل خو درې میاشتو لور ما واپس را لمه زما په ذهن بس سټرس وزکه چې هر یو بیمار ولدا او بیا دومره مهنت کوي دا 18 غټه دی ډرایوینګ کوي دومره مهنت کوي چې په یو پړسیږي ستړي شي او بیا فاسټ فوډ وخوري لږ شانت خوراکو کې بیا روانې بیا روانې ټول ورځ پر ناشته باندې تیر کی او ډېر زیات مهنت کوي دا لاړې والے بایګي ماشوم چې پیدا شي لاړې بایګي هغه اعصاب لا جوړ شي ویني اعصابي کمزوري چې شروع شي اولډ ایج کې مشران نام بایګي خدا خو لایان غلط ته پکار خوند چې د لاړې بایګي پینځه او الټا په سعودي کې دا کشمالو ته ریحان وای الټا دا خلک ډېر زیات استعمالوي او وو پانه یا یو لاس پانه سار په نهارا مازیګر چای په ټایم دا غته کچا کچا اوخرا دا ریحان پانه او دا تخملنګ واخلا چې سحر را پاسېږي نو نیمبو او بو او شات او تخملنګ تخملنګ به د شپې نه نرم کړي یو چمچ ور واچوا دا غوسکا به د هره ډوډۍ نه نیمه غنټه مخکې دا ریګولرز کا دوه درې ځله د ورځې مست زیات استعمال وای یو هفته ته د اوخرا او پودینه چټنی ضرور جوړا کا ان شاء الله استاد دواړه تکلیفونه به خدای خکی د کشمالو سره زمونږ اعصابي مونږ ته طاقت ملويږي او دا چټنی چې دا بستا مېدا ټیکی او خوب پورا کوا خدا دې چې په 24 غنټه کې کته یو غنټه هم ځان تنه شي ساتلې ورزش نشي کولای نو دې پیسو ته یا دې غټه تس چې بل ورځ نه بل بیماری شي د سیمه کوا خپل ځان تم له خیال کوا ځان ته خو باسه دغه خبرې چې کم زمونږ دلته کې فیملی سپاتې شي او دا غي کور ولا بهر تلار شي او غټي وټي د پارال تکي وي نو هغه په ځل کې دا سوچ کوي چې پته نشته دی په کم سیټ باندې ناشې چې د التنه دونه ډیماند زی ورته چې هغه غریبانان سم لیونی کی نو هغه د کور ولا غ ډیماندز پوره کولو د پاره هم بیا غي سونه د خپل ځان نه خولو باسي د خپل ځان نه نو سنت په راګرانی شو التم ټیک سونه ولګیدل دا خدا بیا غي تډی رضاعت اگران وی لک شانتي د خپل ځان خیال هم ساتل پکار دی یو ورکوټ شانتي د ماخلو در راځو
بیا په خیر علی تاسو په روغ صحت پروگرام کې یو یقینا چې تاسو به ګوري تاسو کوم غته کال کول غواړئ زمونږ په سکرین په شیشه باندې به تاسو ګوري پاغي باندې من نمبر هم راځي خو تاسو ته یو ځل بیا وایم 051 چې کوم زمونږ د دې ځای د اسلام آباد پنډې کوډ دی او 4102251 دا زمونږ نمبر دی په دې باندې تاسو لایو کال کولی شئ او چې څه قسمه تاسو بیماری ولا مسله وي هغه تاسو موږ سره ډیسکس کولی شئ ښه موږ اکثر وایو چې د ماشومانو په ګرمیانو کې ډیر زیات خیال ساتي د کشانتي ساړه راشي نو هم موږ اکثر سیزونه کال واخلم یو خبره کوم هلو السلام علیکم وعلیکم السلام ډیر زیات مننه تاسو ته د کوم سلام نو وړاندې کوم ډاکټر صاحب ډیر مننه وعلیکم السلام وعلیکم السلام جی رسول کو د چرته نه لال مرجان يم د دل کور من فاټه فاټه نه جی روای زما لکه دا تقریبا ډیر زیات ټایم کیږي نه جی جی یو پین شپږ واته کال پچیږي چې ایچ بی ایس پازیټیو دی کنه نو کله کله دا ایس جی پی ٹی ته کوم دی رام زیاتی خو خیر دا خو کنټرول څه تم نو ما وی چې را کتا سودار ته وای چې را دې د پاره د خوراک د سیس یا د میډیسن یا نور د سیس څه خاص تاسو دا وکړي را خوراک سره څومره احتیاط کوم یا زه څه کوم دې لپاره لکه ډاکټر نه وایي چې دا نیگیټیو کیږي خو نه کنه ټول عمر هم نو دې اوري سره کتا سو جواب راو خو بس هپټایټس بی دی دی هپټایټس بی مو دی بی دی جی بالکل ها کور کې بل چاته بیشتا یاره زمون غرونو تم شتابل زمون جواب درکو ها جی ډیر مننه جی تاسو د کال کولو او دا ډیر زیات کیریر وی بی کیریر دی بی دا سه دل کچ یو کینسر وی تا تا بس وای سب نو وای خو ته کیریر یې خپل تولیا خپل ګمنز خپل ټوت برش خپل دا نیل کټر شیو سامان هر څه د کورواله نه بیل ساته چېستا بلډ پته شي ونه لګيږي انسان دی ټول عمر لا خپل رونو تم وای تم وای چې سمه تاسو ژوند دی کاسنی تو هم دې دې پر حدیث شریف چې په دې دنیا باندې الله پاک دې جنت کترې په واره دې ما یخ شه دی لیور کډنه دې پر به حیات دی دې کاسنی تو هم یو غټه چمچ یو ګلاس وبکه د شپې په ګرمو بو کې خوشتوا سحر په نهاره باندې سکا دا چې بالکل هم پرې نګ دوي میډیکل ساينس وای چې هپټایټس بی وایرس چې دې آستا په لیور کې تر مرګ پورې نیگیټیو کېږي نه هما نیگیټیولی دی لیدی دا خو دی الله پاک کرنے دی بیماری ما خبر کای شفا ما خبر کای نشک هو تاسو د دې پر ایس پرېز نشتا خو چون کې لیور کې دا وایرس ته لیور کمزورې کای نو لیور دې پارا بیا هیوی خوراک نه ده یعنی مونږ په غبد بیا بوج نشو اچولې کني پرېز نشتا بوج څه پاتای غټه غوخه وخره یا غوړو خوره دا مخره یا د بهر خوراک جنگ فوډ کولا ډرینکس او دا سمره چې دا فاسټ فوډ دی دغه شی نه بالکل هم مخره دې نه ځان ساته ته زیتون تیل خوړلې شي ته سرسبو تیل خوړلې شي ته د غوا غوړي خوړلې شي خو نور نه بالکل نه په دې نه خوخه ده چې سپور خوري په دې اوړي کې چې سمره میوه ده دا ټول زمونږ د لیور لپاره بهترین شی دی خاص کر نن سبا چې کومه آلو بخارا ده یا الوچا انګور لیور ګلوکوز غواړي دا زیات استعمالوا عام دی هغه زیات استعمالوا ګرمه خربوزه دا ټول لیور لپاره بهترین شی نه دی خو یو شربت جوړ کړئ ټول کور والا اس کوي املی وایسا آلو بخارا دوی سه ګوړه حس به ذائقه دا اوخټ کا واخې او بګه چاڼي کا او دا او چې کوم چاڼ پاتې شي هغه چټنی په شانتي استعمالوي دا چې سمرم تاسو استعمالوي تاسو لیور ته طاقت ورکړي ایس جی پی ٹی ته ډېر زیات خیال کوي چې دا غریز نشي 40 نه چوچاته نشي کته سو چرته ایس جی پی ټی زیاته دا نو یو وړه غونډه ګولې ملوي کی سیلور پنوم درې میاشتې خو راغه به ټیک وي ان شاء الله دی وی چې زما په کور کې نور ورونو تم نه نه ټول ته دا وکي دغه شانتي هم د یو بل نه لګي دلې چې دې ته پته نه وځي را پدې کې څه احتیاط پکار دي او موږ اکثر وایو چې خاص کر خزو بچو ته خیال کوي
چې یاره دی بنده ته په کور کې دا بیماری ده نو په کار دی چې بیا موږ په خپل هم احتیاط کوو ډیر خلک داسې چې د یو بل جوټه شیز وخوري جوټه شیز وسکي یا سپنا هغه جوټه نه دوران کیږي د بلډ سره تعلق دی ها یو بل نه سیم چې لکه موږ د شیز نه پرهیز نه کوو کنه موږ یاره د کور خلک دي چې بیمارونه دی اخر او خاص کر مور کو ډسبین دا چې سم پاتې شو خوري کټاول شو کدا ک شانتي نور شیز نه شو د استعمال شو کنل کټر شو یا زمونږ کنګیان شو دا د شیزونه یی دا د هر کور کې د هر یو کس بیل بیل پکار دی موږ د دې شی احتیاط نه کوم یو یو کور دی ظاهري خبره یو فیملی دا ټول یو شی استعمال نه پدی کې سره هغه نشتا دا څه خبره نشتا خو بیا هم د دې شیزونو ډیر زیات احتیاط پکار دی سټارټ کې ماته ستوي کوم لک شانتي په خپل صفایي کې احتیاط کو موږ د ډیر زیات بیماری نه چې نه هغه بچ پاتې کی دی او خاص کر شی دلې وب هغه په منګي کې اچوي ہاں اوبیا شوی بالکل دی مونږ اکثر د دې خبرې احتیاط نه کو ډیر خلک دا سی چې د فلټر او به یوز کوي خو ارزه کی چونکې فلټر نه وی هغه نه تا څه پتا اویلیبل نه وی هغه فلټر په ټایم هغه هغه شی بدل کړي او کنه چې کوم فلټر کوي دغه خو دې چې په کور کې نه خو بیا یو بیا خبره تاسو تخکاری کنه خو د بار بیا پته نه لګي هلو السلام علیکم وعلیکم السلام سپنا څنګه اسپین شکر الحمدلله جی تاسو دعاګانی تاسو سو کوچر تنه مو یاد کړیو زه نفیسه خبرې کوم د اسلام آباد اسلام آباد نه نفیسه جی وای نفیسه زه د ډیر وخت کې داسې بدن می داسې د بدن می داسې مړ مړ دی بس ټول ورځ پرته پرته یم سستی باندې دا د زړه نیم داسې کمزور دی بس کار نه راسره کوي ټول ورځ پرته یم بس خوب نه نه پوره کېږي چې پرېږدم بیا ویده ویده یم خوب ډیر درځي خوب ډیر راځي بس بدن می داسې مړ دی کار کور کار نشم کولای بس ټول ورځ پرته یم عمر دې سره ته فیسه ما عمر 50 کا ها د میاشتې بیماری مو بنده شوې ده هغه بنده شوې ده وزن مو سمره دی وزن کو پنسټ کمزوري یې کغټ یې ډیر کم نه بس سیم غټه یم د دې رقم زور نه ما ها صحیح شو جی ها او ځان ته مو سره ټیسټونه مې سره کړی دي ډاکټر ته تلی نه ټیسټ خو مې نه دی کړی ټیسټ نه دی کړی دا چې د څو د درد سم ډیر په ځای نه پښې مې ډیر خوږی دي دا څنګه مې خوږی دي دا بدن مې ډیر زیات د سمبر مړ دي زړه مې ډیر کمزور دي پر لارې زم دا زړه مې دا سريش دي دا کله داسې کیږي دا بس دا یو نو دی دوران کې ورته سو ډاکټر ته نه ایلاند نه ډاکټر ته نه کله یې زمې په اړه څه یې کور کې ځای واځي یم بچی دې دې د کور کار دی ټول ورځ ماشومان خو یې خو خپل ځان ته هم ټایم ورکول پکاري کنه غوسه درځي غوسه درځي ده تا غوسه نه راځي نه کله کله راځي نه غوسه نه کوم زه خېټه سره او خېټه نرمه کړه نرمه کړه خېټه مو نرمه ای کنه سخت وی نه نه خېټه نرمه ده سخت نه ده ها یاره بیبی ته بخپل ټیسټونه کوي چې موږ ته پته ولې چې تا تکلیف څه دی وجه څه ده بیا به موږ جواب درکولې شو ته دې بس نه ام دا چې لږ جی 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 بالکل ساس आवाज راځي وای نفیسا ته تکلیف هم نه لږ لږ څه ده سی ډیر وخت مخکې وو ډاکټر ته تللی وم خو بیا ما ټیسټ هم وکړ بیا هغه ټیسټ کې دی ول نشته ډاکټر ته چې ورله ول نشته ختم شوی دی څه شي ټیسټ مو کړو ډیر وخت ټیسټ نه دی کړی د څه شي ټیسټ مو کړو ټیسټ کې سیم کړی وو هپټایټس یاد ها هپټایټس والا نو ولې تاسو اوس یړی مو نه بس ډیر وخت مخکې وو یو وخت ډاکټر ته تللی وم بیا بل وخت بیا ما ټیسټ وکړ بیا ډاکټر ته ورله ما ول نشته ختم شوی دی کم یو زیاره یو ده ها کم زیړیو زیړ زیړیو کنه تور زیړی نه دا تور زیړی و تور و د کلم نو ورکیږي ها دا دوباره ټیسټ وکه ها پټاټیس جواب درکو ها جواب درکو جی مننه جی نفیسه ساسو ته کال کولو دی وی زنګونان میم خوګیږي خپې مې مو لاسونم ټوله نو پکار دي چې دی خپل کولیسټرول ټرایګلیسرایډ یوریک اسید دا ټیسټونه هم کی بلکې د سر نه خپو پورې ټیسټونه پروفایل له پوره دیو کی چې پته ولګي او سپنا دا په ډېر غلط فهمي کې دا چې ما نشته دی وسه او انور کیږي او وی
خو آلته آلا با خبره شي چې کار خراب شي بالکل جی اکثر دا سی چې لکه یو نیم ټیم کې مونږ د یو لیبارټری نه چې ټیسټ وکړو هغه هغه شانتي ریزلټ را نشي لکه زمونږ چې څنګه هغه ریزلټ په کار وي د هغې بالکل مطابق نه وي نو وګورئ بل لیبارټری ته لاړ شي بل ځای کې بیا دوباره خپل ټیسټ ځان بېغمه کوئ ما د دې جراثیم چې دي نو هغه بالکل ختمیږي نه ستاسو په جسم کې هغه چېرته کې اوده پراته وي چې هغه لږ شانتې وخت پی تیر شي او تاسو بې غوري شروع کوي هغه یو ځل بیا اکټیو شي او هغه بیا هغه بیماری چې ده هغه راوچته شي نو بې غوره کېږئ ما یو ځل خپل بیا خپل پوره پروفایل وکړئ او چې پته مو لګي چې ستاسو دا زړه کمزوري کمزوري کېږي سستی درته هر وخت چړو وي یا خوب نه درځي درته خوب وي زیات راځي راته هر وخت وي ویده اصل کې د لیور وجه ده زه هیڅ خودلی نه شم که نه که لیور وجه نه سبا مې ورته ویلي وی صحیح چې اول خپل ټیسټونه وکړي بیا به موږ سره خبرې وکړي خپل ټیسټونه وکړي لازمي وکړي د خپل ځان نه بېغوره کړي او چې څوک پورې ټیسټونه نه دي کړي کاسني تخم د شپې اوبو کې خوشتوا ساري په ناره باندې څکا خاجی دا موسمونو هم یو خپل هغې که نه مونږ خلک په دې کې هم ډېره بېغوري کوو لکه چې څنګه د موسم په مطابق مونږ ته رهن سهن پکار دی د هغې په مطابق مونږ اکثر هغه شانتې رهن سهن خپل نه ساتو خپل خوراک نه ساتو مونږ وایو چې یاره بس بیا انسان چې لږ شانتې په طاقت کې وي په ځوانۍ کې وي نو هغه وایي چې یاره بس دا دنیا خو زما دپاره ده او چې زه څه غواړم نو هغه کولی شم او بیماري خو ما ته اړوسه دي نه خو چې مونږ لکه یو ټایم یو نیم ټایم بیماریانو ته وګورو نو هغه داسې اکدم حملاور شي په مونږ باندې چې د هغې مونږ سوچ هم نه کړي چې یاره دا قسمه بیماری هم په مونږ باندې اټیک کولی شي زمونږ هغه امیونیټي په دونه وخت کې هغه شوي بالکل ختمه شوي وي خو لکه مونږ پوهیږو نه خبرې اترې به کوم خو ما ته یې بار بار د وقفې هغه کوي او یو ځل بیا ورکوټې شانتې دم اخلو چېرته ځئ ما تاسو خپل کال ملاوېدلم دکه شانتې جاري ساتي مونږ زر راځو بیا په خیر علی تاسو په خیبر سحر کې وایي ما نیم تاسو قربان سپنا او ما سره میډم حشمت ناشته یقینا چې تاسو پروګرام ګوري او کوشش په هم کوي چې تاسو کال چې دینه هغه موږ ته ملو شي ما ته په تعلق شانتي په مشکله سره ملاوي خو نن خو لاینونه ماشاءالله صفا دي هر طرف ته چین چینو چرته کې وریاز نه باران نو رست ځل موږ ته لږ شانتي پرابلم چې موسم خانو باران نه سپنا هغه په زمونږ په ټلیفون کې دغه ډیفیکټ و ځکه کال نه ملاوي دل او دغه خبره کې دي شي لاینونه اکثر هغه کنه نو نه د وجنه خو نن خو موسم ماشاءالله ښه دی صفا ستره دی نو کال کولی شي ما دا خبره کوله مې ځای په ځای ډېره زیاته ګرمي ده بیا په کار دی چې مونږ د ګرمۍ په مطابق سره خپل رهن سهن ساتو دا کال به وخت به خبرو کال لی هلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کو د چرته نه سپنا خی شکر الحمدلله جی سو کو د چرته نه زه لاهور نه خبرې کوم زاهده جی راهیله مایا زاهده زما لور د هغې یو هفته وشوه د هغې لاسونه خوږیږي تختی خوږیږي همغله یو ټیسټ وکړو هغه وایي چې دا صحیح دی نو هغه مې سم ټیسټ یادوي تاسو یو ټیسټ یادوئ خلکو ته د معدې ټیسټ چې کم یو وي وایټامین ډي خو نو نه نه هغه نور ښځو مې لور نه د دې معده کې درد راتلو نا لاسونو کې درد راځي لاسونو کې درد سر ټرایګلیسرایډ کولیسټرول سو دې زما یې لور سره خبرې وکړه دې څه عمر وزن اوسه هلو السلام علیکم وعلیکم السلام بچی څه ټیسټ کړې دې ما هغه کړې دا یوریک اسید ټیسټ مې کړې دې ها نا سره غلي دی ورګي اغه دغه راغلی 5.5 پی پرون زه ډاکټر لا تله ما هغه ری چې دا غا دې نارمل دی ها دا غی رنج سو مخه مخ به رنج لیکلی کنه ستا عمر وزن څه دی زما عمر دی 40 کال او دغه وزن می کړي هغه هغه دی 55 دی ته خپل وایټامین ډی او تایرایډ ضرورو کاه یوریک اسید دی نارمل دی خو هایر سایډ باندې دی ځکه چې دی رینج 6 پورې وي ها هغه خې هغه دالو نه پریک دبا ښه صحیح ته فون بند کوم جواب درکو چا سوچ کړو دو نه ماشومان هم دا شی زونه کیږي سیوا کیږي اوس خو دی ټول د جنگ فوډ دی اوبنس کی ماشومان بالکل اوبنس کیږي الانکه سونه ګرمي ده نه نه ګرمي ده او اوس خو ډبل اوبس کیږي ځکه چې خلا موزي ها ها نو دې دې پاجنا او چې چا ته هم
5.5 دے دے بازو لیبرٹیان 7 رینج وی بازو 6 رینج وی خود زنانا اکثر 6 رینج وی نو یو موٹیش نہ دنیا یو گیلا شملا دا دے بلینڈر کے توائی ورازے دے دوازہ لس کی دا یوریک ایسڈ دا سے اباسی دا آلو بخارا آم شد مست گازرا دا گٹا بیرا سیب دا ٹول زمنگ بدن نے یوریک ایسڈ اباسی سمر آسان خبر تھا صحیح او چکا چاتا کنسٹیپیشن میں قبض مور سرائی نوئی دے زانتا دا نسخہ جوڑا کی سنا مکی سونف واڑلا چی برابر وزن دے اڑ کی نیم چائے چمچ یو کپ او بو کے ہوٹ کوئی دے ورز یو زلس کئی کھیٹا بم مو سرا ٹکی یوریک ایسڈ بم ٹکی ٹھیک ویم دونا دونا ما شومان دی اس آغا غ بیماریاں نے رو تلی چ لکا انسان پی پوئی گینا چی یرا دا بیماریاں نے ہم ما شومان تا کے دل شوی او اکثر خلق کوئی ویرا وڑو کے دے وئی دی پدی شزن ما نے نہ پوئی گی کنا خو مونږ چې پخپله په کور کې ماشومانو ته غوږ کې د نیو به وي خپې لاس مو خوږیږي ټوله شپه خپونه به چېرته کې لوپټي او پټي آنې تا وي چېرته وسه کوي چېرته وسه کوي نو اسې یو په ذهن کې یو هغه ګھنټي غوندې بجو یاره چېرته نه چېرته کې خو په دې ماشوم کې څه ناڅه خرابي ده او دا ښه خبره ده چې مور پلار دونه بیا کیر کوي چې یاره ډاکټر پورې ورسئ دا دې په سټارټ کې د دې ماشومې پته ولګېده ده نو دا چې لږ شانتي به وته آسانه شي ڈاکٹر علان کی ورتوی لیجیے ردا نارمل دے نہ اپر لیول کے دے زیادہ تے نارمل رینج کے دے کو کنی دے عمر دے پردا زیادہ تے اور بل دا وٹامن ڈی ٹیسٹ تے ضرور کی چے کا کمی بیام درد نہ کی گی ہاں دا ما مخکم ویلو چے اکثر زمون ڈاکٹران چے دی نو اگئی دا وٹامن ڈی چے دے اگ نہ کی ٹیسٹ ہوتا اس تم داسی در کی نو اگئی غزیاتی چے دے اگ ہم زمون دا صحت تے پارا خن دے ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام ڈاکٹر صاحب سنگھ کیا تم خبر ہے جی شکر الحمدللہ جی ساس دعا گانی سو کو چرتا نا جی ان کے خوان خبر ہے کو ڈاکٹر صاحب زوں جو کور والا داغے مسل بال بجانا کے رسولے دے داغے او ما دا خویل پکار نے جو دیر مجبور سو موڑے بدوے نو پ ڈاکٹران اسڑے شو کرے تقریبا سنی 30 40 50 ہزار روپے میں خرابی کڑی پدی کنا ہاں نو هغه چې مواري سټه امراضي نو بل بچانه هغه پورې کله پټه موري مواري ماري او دا بل ورځ چې ټیم په اوري نو به په رسولي پیدا شي دا یو یو نیم کال نه دا پرابلم دی او ډاکټر دی ډاکټر له شو شي نو بس نو هغه دا ویلی و چې ازي تو خې نو به چې مشه ان دې شنو به بس دا رسولي پیدا شي ما ته وګونی چې ډاکټر هغه ګولې وته لیکلې دي چې یو بش ګولې وي یویش ګولې هغه متعلق لري هغه هغه تر هغه تکبل یو پیرت به پیرې خړلې هغه خړې وختي نه کړه ها هغه خړلې دی یو پیرا او به دوباره هغه نه دی خړلې ها عمر وزن یې څه دی وزن یې 70 دی عمر 30 نه زما په تل 33 کې 30 دی بچیشتا شپږ لورې نیم دی یو زوی دی ماشاءالله زمره کار دې کړی دی نا مونږه چې هغه زم تاریخ کنه ډاکټر صاحب نو مونږه چې جوړه پیدا شروع کړه نا کله جاړي او پندې می ډيري دیو دا ما وی رور نشته دی او جن اوس زه خدای به خیر وکي مونږ جواب درکو ها من نجي ساسو ته کال کولو جی دې رور ته جواب ورکو سپنا دا چې دی د سپ سی اوس وای کنه نن سبا 75% زنانو کې دا شی دی اغه وجہ دا سپینه چرګي سپینه اگئی کولا ڈرنکس جنگ فوڈ بلکې دا هر څه دي ځکه چې اوس دا انګریزي خاورا فصل تا ور کوي دیسی خاورا چرته دا نو دا اغه سایډ افیکټ په زنانه او باندې دا دي چې اغه تا په دا پیدا کیږي او کدا پرشن ووم کی دا دوباره بیا پیدا کیږي دا د سی ویل کا گراس چی وی دلته او ورې بال ته بیا پیدا شي دلته دا د دې لپاره یو خدای شینه بندول پکار دي چې کم شینه ماده تیار کړل سپینه چرګه سپینه اگئی کولا ڈرنکس جنگ فوڈ د دې بازاري سوم رام چدا برګره مرګره دا غبن کوي اجوائن کلوانجی ثابتی سبغول میتی دانا زه دوباره وای ماده ولي کا اجوائن سپیر کو تا وای اجوائن کلوانجی ثابتی سبغول اول مرخوزه تو هم دا میتری وی دا برابر وزن لا مکس کوي سلور وړه شینه هټه کوي ما پدرې ګوتې کې سمه دانې راځي سهار په نهار او چشپې ود کې کی ژوند دي ته راي چې بيماري راشي به بند کی چې ختم شي دوباره د بیا شروع کی او چې د شپې ود کې کی په شودو کې یو کپ شودو نیم چمچ کورکمان نیم چمچ دارچینی پاوډر او یو چمچ زیتون تیل
خو دا زیتون تیل همیشه اخر کې اچوي چې دا چاته په نغری ګرم نه کوي کنی بیا تاثیر ختم شي. په هغې باندې چې لیکلي فاسټ کول پریس ایکسټرا ورژن فاسټ کول پریس دا دوه قسمه یو پامس وي یو فاسټ کول پریس وي. دا فاسټ کول پریس بهتر دی خو دا به تاسو ګرموئ نه دا به پاس پې واچوئ. سلور میاشتې ریګولرلی دا وله ورکه سلور میاشتې پاس ته بیا د دې الټراساؤنډ وکړه بیا نوی اوزوړ وګورئ ختم شوې یا سایز یې کم شوی دی انشاءالله خوشحاله به وي ټیک به شي او چې دا ټیک شي بیا به خدای پاک بچی هم درکړي. بلکل جی تر هغې پورې چې تر کومې پورې ستاسو د پیریډز دا مسله روانه ستاسو پی سی اوز والا مسله روانه تر هغې پورې خو ستاسو بلکل کنسیف کولی نه شئ او ګرانه شانتې ده. زه خو وایم دغه ماشومان ورته کافي دي شپږ ډېر دي ډېرو نه هم زیات دي او یو زوی ده یو زوی دی الله درته په سله باندې کړي خدای درته نیکمله زموږ د اولاد سره لوی کړي آمین. نو زما په خیال چې دغه دله کافي دی که چا ډېر روړي دي او ډېر چې هغه هدایت والی نه او یو د وی خو چې نیک وي نیکمله نه نو څه به کوي. دا ولونه دي دا وزامن دي لور خو ګوره په هر حال کې د مور او پلار ډېره همدرد ای تابیدار ای او بیا پخپل خوخه بده یوزوی پیدا شي دا غلطه ده چې دا زوم ده. بلکل او هغه خوص جلالو چې هغه مونږ به سوچ کول چې یاره دا لونه دی او د پردی کور دی او بس دی خود سه دین اوس خو ماشاءالله په لونه باندې تعلیمو کوي نو هغه څه څه جوړیږي اوس زوینه بده زیاته تابیداری زیاته تابیداری. بلکل جی استاد تر اخره پورې به خیال ساتي. کال لیدی مونږ سره. هلو السلام علیکم. وای سوري یو ځل بیا کوشش وکړئ کیدی شي چې ستاسو کال مې لوشي. تاسو که مونږ ته کال کوي نو په 0514102251 باندې کال کولی شئ او څه قسمه ستاسو صحت سره ریلیټډ مسله وي هغه تاسو مونږ سره ډسکس کولی شئ. ښه جی کمې پورې چې مونږ سره کال نشته نه ښه وایي کال شته. هلو السلام علیکم. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام جی. تاسو خیر؟ شکر دی ستاسو دعاګانې. زما جی زویرې کنه؟ ښه جی دا هو اس دی بلکی جینو نه کمیږي په 500 کې 450 کې د دې حمید صاحب نو ولزی علاج کوم په خبر کې ها او جی او نو کمیږي نه نو ډاکټر صاحب ته جینو تاسو وې چې نه د دې بسو د هوکو نه دا خو ډېر زیات دی خو مونږ ته دا پته نشته چې د ایس جی پی ټي ولې سیوا کیږي ولې چې مونږ خو دې ولې علاج کوو چې وجه ټیک شي بیماری په خپله ټیک کیږي. یاره جی چې نو دا چې کمزانو هغې ولا هر یو ټیسټ وکړو اوس یې ورته په اخره کښې راته ویلي وو چې جګر نه مله ټوکړه اخلو که نه نو هم ماشوم دی د 15 کالو دی او جی او هغې به وایي چې بیاپسي وکړو که نه چې پته یې ولوي چې څه چل دی. جی جی او د دې کپتن علي نه په سوات کښې هم چې نو هغوی نه هم ولې علاج کړی دی هغوی هم دغه خبره کوي چې یاره جګر نه به ولې ټوکړه اخلو که نه. او ماشوم خوراک صحیح کوي؟ یاره جی ماشوم خوراک صحیح کوي او جی او چې صحیح کوي بیا دومره مه یارېږه کله په جینس کښې هم داسې خبرې راځي خو دا ډېرې سیوا دي که نه څلوېښت پورې نارملي دا خو په سوونو کښې دی او دا 500 450 داسې چلېږي. زه په ټي وي جواب در کوم ته لږ ولیکه که بیا ونه شو بیا رابطه وکړه. ښه جی ښه اول خو دی خدای په دې ټیک کړي چې ما سره میلاوېدو نه ته خلاص شي او دا خدای پاک ټیک. تاسو جی چېرته نه کال کړی دی؟ ما جی ما بدخیری نه ملاکنډ نه. بټ خیل ستاسو نوم څه دی جی؟ صدام حسین. صحیح شوه جی ښه مونږ جواب درکړو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سپنا د بچو د غمه د خدای زموږ دښمن هم وساتي ډېره تکلیف دی خبره ده او دومره ورکوټي ماشوم او دومره های ایس جی پی ټي خو دا دی چې د ده نوره ټیسټونه ډېر ضروري په کار دي چې د ایس جی پی ټي ولې دومره زیاته ده ولې چې مونږ خو دې ولې علاج کوو دې علاج نه کوو چې د ایس جی پی ټي د مونږ چې ولې اولې مونږ ته په ټیسټونو کښې ښکاري او دا ټیسټونه ګران هم دي او ډېر زیات هم دي لږ هم نه دي خو تر څو چې راغلی دی یو خو دې ماشوم ته د غوړ بلکل بند کړي املي یوه ایسه آلو بخارا دوه ایسه ګوړه از بېځای کړه د دې شربت دې ورته جوړ کړي او بیا کاسلي تخم یو غټه کاشوغه شپې په اوبو کښې به اوخوټ کوې سهار په نهاره باندې به یې چاڼ کړي دته به یې ورکړي دا به یې اوس کړي. نن سبا چې څومره هم فروټ دی خاص کر آلو بخارا آم شو انګور شو چې څومره هم ورکولی شي هغه ورکوه روټۍ نه زیات فروټ ونه ورکوه غوړ بلکل پرې بند کوي چې غوړ ونه خوړي دنه لیور ګلکوز غواړي که ده ته شات ورکړې که ګوړه ورکړې دغه ده دپاره ډېر زیات ښه دي مصالې او د ترخه شیانه دغه ملامه ورکوه تاسو ده ورته شروع کوئ یو 15 ورځې ورته وګورئ 15 ورځې پسې بیا ایس جی پی ټي صرف چک کوي
بیا موږ سره رابطه وکړئ. خو یو ټیسټ ډېر ضروري دی، هغه دی وایټامین ډي. که وایټامین ډي دې د کم وي ته ولا کوشتیم ورکوه، باډي ابزارب کوي نه بلاسټ کوي یې، بدن یې اخلي نه. وایټامین ډي ضرور چیک کوي، که هغه کم وي بیا ډاکټر نه تپوس وکړه. د ماشومانو ډراپس وي چې 50 کالو ماشوم ته موږ څومره ډراپس ورکو، بالکل به خدای پاک به خیر وکړي، فکر مه کوه. او یو درود شریف دی چې دا ټول تاسو هرې بیماری دپاره ډېره زیاته فایده یې ده، ځکه چې کوي الله پاک. او دې کرونا نه پس خو زموږ عقیده نور هم دومره پاخه شوه، که ډاکټر کولی شو ډاکټر به نه مړ کې دی. هغه درود شریف تاسو نوٹ کړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل علی سیدنا محمد بعدد کل داء و دواء و بارک وسلم. وزل وزل الحمد وزل کل حوالا وزل دوباره دغه درود. اللهم صل علی سیدنا محمد بعدد کل داء و دواء و بارک وسلم. الله پاک دې شفا ورکړي. دې کې اوداس بیا اوداس هیڅ خبر هم ده، دا یاد کوي په دې ماشومې چوف کوي. هر قسم مریض چې وي او زما دا خبرې اوري دغه تاسو په ځان چوف کوي، الله پاک دې خیر وکړي. بیماری او شفا الله تعالی طرف نه ده، که د انسان طرف نه وه ول خو به ډاکټر نه مړ کېدی، او بیا به دا دومره غضب نه وی راغلی. الله پاک دې ټولو ته خیر پېښ کړي. آمین جی. الله دې چې څومره نا جوړه خلک دي، څومره بیماران دي، الله یې ټولو ته شفا ورکړي، الله یې ټولو ته روغ صحت ورکړي. آمین. موږ خو چې چرته کې تاسو ته د روغ صحت په حواله سره خبرې اترې کوو، تاسو ته بیماریانو علاج ښیو، ورسره پرهیز او ورسره خوراکونه درته ښیو، دعاګانې هم درته کوو چې الله یې تاسو ته روغ صحت درکړي. د خپل ځان ډېر زیات خیال ساتئ، ځکه چې کله تاسو د خپل ځان خیال ساتل بند کړه نو بل څوک نشته چې ستاسو خیال وساتي. کاله خلی جی، هلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام، څنګه چې میډم خی؟ شکر الحمدلله جی. رو رسو کو چرته نه زه ما خبرې کوم دا بځه دي نه جی رو را ما سره یو مارګره ده خولی په ډیره سخت راځي، بس جمع بوړې خولی ته ډیره دي چې راځه سره دا څه حساب کې ده. عمر یې څه دی؟ عمر دې څوره ده؟ ها عمر دې څوره ده؟ وای دې له خبر 40 سال عمر دی، خو خولی اکثر دی سر باندې په تندي باندې ډېرې زیاتې راځي. ښه، او کار څه کوي؟ ډرایوري کوي. ډرایوري؟ ها، ډرایور دی. ها، صحیح. وزن یې څومره دی؟ وزن دې څومره؟ اتیا کیلو. وزن خو یې هم زیات دی. دی هایټ څومره دی؟ هایټ پته نه لګي. غټ ښکاري که نری ښکاری؟ خپل مریض باندې خرچا پہ راضی الٹا دو لاکھ پہ راضی جواب در کو پاکستان تراشی بے درا بتاؤ گی. ہاں مننه جی، ساسو ده کال کولو جی. ابو زبی نه دی کال کړو. ایو وڑا کو ته دما په وخت بیا جواب ورکړه. اچھا بالکل جی، ورکوټی شانتی دما خلو چرته زی م بیا زر راځو جی. ویلکم بیگ بیا هر کلی تاسو ته وایم خیبر سهار کې وګور بیا میډم وای او زه غلطه شوم په روغ صحت پروگرام کې جی. خیبر سهار کې نه، دا خیبر پروگرام خو دی، شکر الحمدللہ دا خیبر بدن پروگرامونه دی، او کاغه دا روغ صحت په نوم باندې کې، او کاغه په هر یو باندې کې خو دا صحت پروگرامونه زمونږه. که خیبر سهار به کول ناغي کې به هم مونږه ټول د صحت ساتړي خبرې اترې وي، او کوس دا روغ صحت پروگرام نه نه پدی کې هم ستاسو د روغ صحت ته پاره مونږه لګیا یو، او سنا ستا ستا خیر راخیو. خجی دی دا ابو زبی نه چې کومګه تا کال کړو کنه، دی وی چې په د باندې ډیره زیاته په دې ملګری باندې می خوله راځي، زیاته په سر باندې او په تندی باندې. سپنا د خو تھایرایډ ټیسټ ډیر زیات ضروری دی کنه، خو الته ډیر زیات ګران دی. دوه مدد چې کم از کم 15 ورځې سهار په نهاره چې تر پاسه کې پیاز اوټه کوا په لنګری کې بیا نه جوړ کا غي او به اوس کا بیا غي نه پس شلتالو پسې خو شلتالو ضروری نه دی، خو چې خوله خوان دی بدل شي. په خپل خوراک کې لږ غوړ پرېږ دوا، سو ورځې د وربشې روټۍ وخوره، د غنمو مه خوره، او د برګرې او دا شیانه خو خود ما استعمالوه. مسته پودینې چټنی، کشمالو، د کشمالو چې چټنی ټکوي هغه هم پکې وټکوه، د کشمالو کاوه جوړه کړه، هغه تسکا ته دا شروع کړه.
نو ته بیا موږ سره رابطه وکړه ان شاء الله خدای پاک به خیر وکړي. خو دا تایرایډ ټیسټ ډېر ضروري دی ځکه چې هغې مطابق به زه بیا تا ته دوای ښودلی شم. ښه د بهر نه چې زمونږ کوم یو ورور هم کال کوي نو هغه تقریبا ډرایوران دي ډرایورز په دوبۍ ابوظبي کې هوټل دي او تقریبا پښتانه دي ټول. او تقریبا پښتانه دي ټول او ټول چې دي هغه ډرایوینګ کوي او بیا دی ته زیات هغه مسلې هغه ډېر فاسټ ډرایوینګ وي هغه داسې روټس وي او هلته ته سلو کېدی نه شي. خدای دې خپل امان کې وساتي. دا خو دا او زمونږ په شانتي رولز ریګولیشن مو هم نه وي چې هلته ډېره پابندي ده دلته کې چې څنګه وي هلته کې خو ظاهري خبره بنداس یم چې هغه ډرایوینګ کوي نو د دې ځای خو بل شانتي هغه دي خبرې اترې خو دا هغه ځای خو بیا بل شان ټینشن بدر کوي دته چې څنګه تاسو ډرایوینګ کوي. هلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه یې؟ شکر الحمدلله جی. څوک د چرته نه؟ زه شعبات نه خبرې کوم جنګرستان. جی جی بھائی جواب پتہ. ہلو ہلو تو گوڑی کی جمع در گوڑی دا گوڑی نہیں. ہاں ہاں پدی کی جمع در کی گی. عمر وزن مسدی عمر دی 90 دے وزن میں 90 دے عمر تقریبا 50 55 بھائی. تا تا سنگا پتہ دا چی دا گردے کی درد کی گی درد والے کئی پدے کی کم سے کم دے زیاد دے سو وجہ دا. اچھا زکہ چہ وجہ معلومہ نہیں نہ دے گھٹنے علاج سا نہ دے ملائے علاج تھا دسے مکا وخا او بل وزن دیم زیادتے نوے دے وزن دے نوے دے وزن دے وہی چے گاڑی وزن زیاد شی بے کمانے کمزوری شی کمانے کمزوری شی وزن پہ زیاد کیا آو آو خدا دے چے تبا دا تچے کین تبا یو داغا احتیاط ضرور کوے او زدہ سے ناس تایم کنا دسے تبا دسے نکینے تبا دخپے دسے آرتے کے زمان دخپے بینے کنا دسے بے آرتے کے آو آو بلکل بے آرتے کے کنا او بل خپا با اوچتاوے دسے او بیا با ایک دے بیا با دسے اوچتاوے بیا با ایک دے دا دے گھٹنے ایک سرسائز دے بیا با پزمکے باندے کینے او دخپے بدا سے راتا ہوئے دا پنجے بدا سے راتا ہوئے چستا دا گھٹنے ایک سرسائز کے گی. خود دا دے چخپل ٹیسٹو ناو کا چھ وجہ معلومہ شی ولی چھ بیا پا دیخ پہ تو لاری ہے خراب بشے دانا چھ پشل روپائی پلتا رازی اوزا گولائی باندے گزارا کھو آنسا شی گولائی دی نمی سدے نادا سے مکہ وچرتا سیرائیڈ ہو نخرے چھتا تبل سے ہو نخرے چھے الٹا دبیا در تا نقصان ہو شی چھے سو پورے ٹیسٹونا ندی کری کا نا کورغندلو توائی ایلو ویرا ایلو ویرا یوا پیالا سار پا نہارا باندس کا. سلام علیکم. من نجی ساسو دا کال کولو او اکثر مونگا پا کلو کې په کورونو کې په دې خبره باندې کې وی هغه شین پلتي والو یې غرني یا شین کاغذ والو چې کومه ګولې دي او یا ډېرې خیری یا غزیر باندې ګولې نه دي هغه ته مخره ته په مزه ډکشي دا ډېره غلطه خبره یو خو په خپل مې استعمال او یو بیا داسې د مفت مشورې چې دي نو هغه بیا کور کوسه کې او په گاوند کې هم مور کوي خپل خپلوان د مور کوي ځکه چې دې کې ډېرې داسې دوايا نه چې هغه ستاسو ګردو ته نقصان رسولي شي ستاسو معدې ته نقصان رسولي شي او دا دې چې کوم د نسواري غوندې ګولې یادې او خاص کار جګر ته دا شیزونه خو ډایرکټ ستاسو ګردي فیل کوي او کوي نو په دې شیزونه باندې کمپرومایز م کوي ډاکټر ته لازمي دی چې وجه سده خپل وجه تپوس کوي که ډاکټر تاسو ته دوايا نه درکې نو تاسو ته خپل ډیماند کوي چې رمغه ته ټیسټونه ولیکا چې زمونږ په ټیسټ کې پته ولګي چې یاره زما دا خپې ولې خوږیږي زما ګرده باندې درد ولې راځي زما په زړه باندې درد ولې راځي زما جګر باندې ولې راځي چې وجه پته تاسو ته ولګي نو بیا تاسو ته علاج چې دی هغه آسان شي او چې تر کومې پورې د وجه پته نه لګېدلې نو د خپل ځان نه کله هم ډاکټري مه کوئ کله هم داسې دوایا نه مه استعمالوئ مونږ په کور کې زه خو هر انسان ته وایم چې کال شپږ میاشتې کې خدای دې کړي چې ته ټول ټیک وي ټیسټونه وکړه ولې چې راتلونکي وخت بیا بنده تیار شي بازو تا شوګر ته خبر هم نه بازو تا نور داسې پرابلمز ته خبر هم نه ځکه چې ټیسټونه کړی نه.
نو بس اسی هغه یو هوایی غونډه هغه جھلکی چې پاغې باندې تیر شي هغه ویره چې بس دا خو یو عام غونډه خبره ده چې رالو په مونږ باندې پینو بس تیر شو ناغې دی خبرې ته دونه توجه نه ورکړي. هلو السلام علیکم. هلو السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. سوګی رقم زینا زه محمد شاه خبرې کوم د مومند ایجنسی نه. جی وای. هلو مم وجود کمزوری کیږي او لغه ده دا مطلب نور بدن مې نارمل دی او چې څوک مې مطلب مرګري سي کې نو زه مطلب خبره کوي چې ته بیمار یې کنه نو نور بدن مې نارمل دی نور بدن کې مې مثلا نشته یا مرګري مې سي کې ما ته هیڅ بیمار یې کولی او بدن مې مطلب ګورم مطلب بدن کمزوری کیږي کنه دا څه مسئله ده. نو تا ته پخپل احساس کیږي چې را تاسو سستی فیل کوي یا داسې څه نوره خبره پخپل بدن کې فیل کوي چې را زه کمزور یم یا ما ته په ګرځېدو کې هغه دی تکلیف دی یا زما خوب پوره نه دی. میډم زما یو مسله ده چې خوب مې لږ ګډوډ دی او نور خو ما ته داسې په ګرځېدو یا په بدن کې سستي څه تکلیف نه راځي خو یو مسله شته چې زما خوب مې لږ ګډوډ دی خوب پوره نه کوم. عمر دې څه دی؟ اور میں تقریباً 26-27 سال ہے وہ میں تقریباً 55-58 پوری کار سکے اس تقریباً جیسے وہ کال کی چھے لگا میں ٹیچر ہوں سکے ٹیچر ہی میں ٹیچر ہوں ٹیچر ہی ہاں ڈاکٹر تتلی اس اخپل اگا مکڑی ٹیسٹوں نے مکڑی دی ډاکټر مخروزل ورغلی مغه ماته ول چې ما دا سی بي سي ټیسټ رال کړو چې دا خو ټیک دی او هغه ماته بل ټیسټ ول او دا تایرایډ ول ټیسټ کړو ته ول هغه ملانه دی کړو خو ول چې سی بي سي نور اني مینې ته دا غنښ کړو او دا تایرایډ ټیسټ ول هغه ملانه دی کړو. تایرایډ ډیر ضروری هم د تایرایډ نه بستا سو د وزن پته لګي چې تاسو وزن ولې کمیږي. هلو جی نو ڈاکٹر صاحب ته وایي چې تاسو لږ موږ له مشوره راکړئ چې ډاکټر کم ټیسټ وکړو یا د څه نور مشوره صحیح شوه جواب درکو دتا هماغه خبر راځي په ځوانۍ کې خوړو خلک به مخکې خلک وي یړو څوک پوهېږي نه اوس ځوانانو ته وګوره نه ځواني یړو نشته صحیح خوراک نشته اصلي شی نه نشته اوس خو هر څه artificial دی رښتیا خبره ده دا خدا چې هغه شان خوراکونه نشته متوازن خوراک نشته دی وای مله خوب هم پوره ناراضي او د دې خوب ګيله هر څوک چې مونږه خوب چې دی نو هغه د سپنا د خوب ګولې د کته د ورځې لګ مهنتو کې او پیدل وګرځي او واکو کې دا د خوب ګولې دا او چې د شپې سملې شودو کې لګ شانتي دارچینی کورکمن یو چمچ شات او یو چمچ زیتون تیل دا اوس کا بس پورا یو پروفائل ہوگی تھائرائڈ سمیت وائٹامن ڈی سمیت چپاتے وہ لگے گی چیار ادت پرابلم سدے وہ لے دے تھائرائڈ مین شے دے کل ادے آگے دے وجہ نہ خلق اوپر سی گی کل آگے دے وجہ نہ خلق اچھی بعض خل کو خیٹ نہ نرمے گی ڈیرا سخت آئی کل ادے تھائرائڈ وجہ خیٹ اب خراب آئی سخت آئی صحیح کل ختم دے آگے دے وجہ گر تھائرائڈ ہوڈیر زیاد فنکشن دی دا خدا تھائرائیڈ تاسو ته ډاکټر هم خو دلې خپل پورا پروفایل وکم مې شیر سو ان پړ ته نه خبره کوي خو ته خو ټیچر یې او بالکل پوېږي په دې خبرو باندې خپل پورا پروفایل وکم پاږي کې ویټامین او خپل ایکسرسایز کا واک کا او چې خوب دی پوره لک شانت خپل ځان ستړي کا چرته کې سپورټس مورس کا چې پاږي کې لک شانت ځان ستړي کیږي ایکسرسایز کا نو طالب خوب خضر زیو دا موبایل استعمال چه دین او هغه بالکل کم کوي چې تاسو خوب چي وي هغه پوره وي ان شاء الله که ژوند وفا وکا نو میډم حشمت او سپنا بیا را روان شروع پر ځ باندې بم په دې ټیم کې روغ صحت پروګرام کې تاسو وړاندې نه تر هغه پوري مونږ ته اجازه تراکې الله پامن.